د شمشاد نړیوال راډیو تلویزیون درنو هاو قدرمنو لیدونکو هیله لرم روغ جوړ او د ښه صحت خاوندان اوسئ. د درمل نه خبرونه د خبرونه تاسو ته په ژوندۍ بڼه وړاندې کیږي. هیله لرم چې تاسو د پام وړ وګرځي او د خبرونه تر پایه زموږ سره مل اوسئ. درنو لیدونکو، چیست پین یا د سینې د برخې دردونه یا د صدر درد، دا داسې یو حالت دی چې د ژوند په لاټ کې ټول وګړي په دې ډول حالت باندې اخته کیږي، چې دا د بېلابېلو ناروغیو له کبله رامنځته کیږي. که چیرې یو شخص په دې ډول درد باندې اخته شي، باید دا په سپک سترګې دې ته ونه کتل شي. د دې دپاره په نړۍ کې میلیونونه کسان د دغه درد چې د قلبي دردونو له کبله وي، چې دا کیدای شي چې د زړه او د زړه د رګونو د ناروغۍ له کبله رامنځته شي، خپل ژوند له لاسه ورکوي. لکه څنګه چې ما وویل، دا درد د بېلابېلو ناروغیو کیدای شي، د سږي د ناروغۍ، د میری د ناروغۍ، د موږ تاسو د عضلاو د ناروغۍ، د معدې، د ځینې نورو ناروغیو، حتی د ساده نیمونیا له کبله هم یو چیست پین رامنځته شي، چې ډیری کسان خپل په ژوند کې د ژوند په لاړ کې په داسې ډول دردونو باندې اخته کیږي او دوی ته په سپکه سترګه ګوري. چې کله چې د دوی سینونه غټ شول یا جګ شول، دوی کیدای شي چې د زړه په ناروغۍ باندې اخته شي او په یو واري توګه خپل ژوند له لاسه ورکړي. درنو لیدونکو، ډیری کسان هغه کسان چې د وینې فشار لري، شکر لري، دیابت لري، د وینې غوړ لري، یا د هغه کسان سنونه چې د څلوېښت کالونه زیات دي، دوی باید د درد ته ډېره زیاته توجه وکړي. د دې دپاره په دغه سنونو کې د سینې درد چې دی یا چست پین، دا ته توجه وړ دی او د آیات یا د ژوند تعدید کوونکی دی. چې د دې دردونو وصفونه ډېر زیات مختلف دي، چې دا درد د سینې په کومې برخه کې رامنځته کیږي. نو یو شخص باید پوه شي چې زما د سینې په کومې برخه کې درد دی، چې د دغه درد د کومې ناروغۍ له کبله رامنځته کیږي. د دې لپاره به متخصص صاحب د خپرونې په لړ کې تاسو ته معلومات درکړي چې دغه دردونه د کوم امراضو یا د کومو ناروغیو له کبله رامنځته کیږي، او په کومې ناروغۍ کې درد په کوم قسمت کې وي، او کوم ډول درد ډېر د تشویش وړ دی چې باید انسان ډېر ژر ډاکټر ته مراجعه وکړي، ها تر څو د دې درملنه یا تداوي وسي. د دغه دردونو یو هم سبب هم هایپرتروفیک یا هایپرتنسیو هارت اتاک ده، یا هغه ناروغۍ چې د زړه د هغه امراضو له کبله رامنځته کیږي چې دوی د لوړ فشار لامل هم ګرځي. درنو لیدونکو، ډیری خلک د لوړ فشار یا هایپرتنشن نه هم سر ټکوي. دا چې هایپرتنشن چې شاید څنګه رامنځته کیږي، څو نوې لري، څه ډول یې د تشویش وړ دی. اوس مهال چې خلک په خپل سر د هایپرټینشن یا لوړ فشار درملین کوي، د دې بدې پایلې یا اختلاطات څه دي؟ که چیرې یو شخص د لوړ فشار له کبله یو طرف یې فلج سو، نو دوی باید څه کارونه کوي؟ که چیرې لوړ فشار ولري، دوی باید څه کارونه کوي؟ درنو لیدونکو، زموږ د دې اونۍ د درملین د خپرونې موضوعګانې هارت اټاک، همدارنګه چیست پین، د سینې دردونه او هایپرټینشن دي، یا د وینې لوړ فشار. که چیرې تاسو په دې اړه همدارنګه د داخله ناروغۍ په اړه تاسو پوښتنه لرئ، تاسو کولی سئ په ژوندۍ بڼه زموږ سره اړیکه ونیسئ. زموږ د اړیکې شمېره 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس. زموږ سره په استودیو کې میلمه دی ډاکټر عابد سمر ځاځی، د عمومي داخله او د قلبي ناروغیو متخصص، چې متخصص به د خپرونې په لړ کې تاسو ته معلومات درکړي. بیا هم وایم، تاسو کولی سئ چې کوشش وکړئ چې دغه موضوعګانو په اړه خپلې پوښتنې مطرح کړئ، ترڅو په یو خپرونه کې موږ نشو کولی ډېرې زیاتې موضوعګانې تاسو ته ډېر نه واضح کیږي. درنو لیدونکو، تاسو ډېر زیات کوشش وکړئ په دغه موضوعګانو کې خپلې پوښتنې مطرح کړئ. متخصص خپرونې ته شراغلست. خیر اوسې، مننه. صاحب، ستاسو نه بیا هم ډیره مننه چې سره سره ډیرو زیاتو مصروفیتونو زموږ غوښتنه مو ومنله او د شمشاد نړیوال تلویزیون استودیو ته مو تشریف راوړ.
ډاکټر صاحب ډیر زیات ګران لیدونکي موږ کوشش کړی دی چې خپرونه د ګران لیدونکو په خوښه وي. زموږ سره د اونۍ په لړ کې اړیکه نیسي او خپلې پوښتنې مطرح کوي. موږ کوشش کوو چې د ګران لیدونکو په ژبه په ډیره ساده ژبه ډیر پاتالوژیک حالت نه چې د دغه ناروغۍ په اړه دوی ته معلومات ورکړو چې د دغه ناروغۍ د بدو پایلو او همدارنګه دغه ناروغۍ نه مخنیوی وسي. که چېرې ډاکټر صاحب په سر کې تاسو ووایاست چې خپله لکه څنګه چې ما وویل چې ډیر زیات کسان دي اوس د چست پین یا د سینې د درد نه شکایت کوي او ډیر زیات کسان دي یو چست پین ته په سپک سترګې یا ساده سترګې ګوري وایي زیاده د معدې درد دی او بدو پایلو سره اخته کیږي. که چیرې تاسو په سر کې ووایاست چې خپله دغه چست پین یا د سینې درد دا څه ډول یو حالت دی، څنګه رامنځته کیږي او په خلاص ډول د کومو ناروغیو له کبله او وروسته به د ناروغۍ اړه معلومات ورکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ویلی شم چې چست پین یو عاجله یعنی ایمرجنسی واقع ده. هر چاته چې د دې واقع سره مخامخ کیږي نادیده فکر دینی کی دی باید ډاکټر ته مراجعه وکړي. د دې ډېر مختلف یوول مهمه خبره دغه ده چې د چست پین موقعیت مهم ده چې درد په کوم ځای کې ده. آیا درد په سټرنوم پارت کې ده، خلفي بخش کې ده، دواړو طرفونو کې ده، یو طرف کې ده، شولډر خواته ځي، اوږي خواته ځي، او سرویکل ورمیک خواته ځي، او بطن ته ښکته کیږي. دا دردونه په که چیرته یو ډاکټر باید دې ته مراجعه وکړي چې د دې کې بیا تاریخچه مهمه ده چې مریض نه پوښتنه وشي چې تا خو په فشار تکلیف نه لرلو، تا خو سیګرټ نه څکې، تا خو یعنی ډیر شیان شکر خو نه لرې، دا ټول امراضو پوښتنه وشي تاریخچه په دې کې مهمه ده. معدې تکلیف خو نه لرې، دا ټولو امراضو په پوښتنه وشي، بیا نظر په موقعیت د چست پین فکر وشي. آیا دا چست پین په چپ طرف کې ده، ښي طرف کې ده، په دواړو خواوو کې ده، یا د خپله د چست پین چې ده یو درد ده، یعنی سوزنده د سینې نیول شوی درد ده، سینه سره ټایټ نیول شوی وي، یو ډیر شدید درد ده، خو بیا نظر په نوع د امراضو فرق کوي. ډاکټر صاحب تاسو وویل نظر په نوع د امراضو فرق کوي. که چیرې تاسو ګران لیدونکو ته دا روښانه کړئ چې خپله دغه صدري درد یا چست پین یا د سینې درد دا د کومو کومو امراضو له کبله رامنځته کیږي تر دوی پوه سي چې په کوم مرض کې څه ډول دی، بیا به اراض علایم وروسته. دا خو مثلا ډېر امراض دي، کارډیک امراض دي لکه سی ای ډي وتی ډیزیز، د زړه خپله د شریانونو بله بندش ده، د هغو ته د اروا سپلای کموالی ده، لکه مونږ تاسې انجینا پکتوریس ته حناک صدر د صدر درد کوي، یو دا ده ابسراتیس ایم آی ده چې دا ډېر دا یو مرض ده چې شاید ترین واقعیت لري، تقریبا 95% فیصد خلک په لاره وفات کیږي د زړه ناروغۍ، زړه ناروغۍ له وجې. او ابسراتیس ردیشا پریکارډایټس ده، په خپله د التهاب د خپل د زړه التهاب شي، د زړه د پردې او سره په خپله کارډیومیګلی وي، د زړه غټ شي، کارډیومایپاتي په لیفټ وینټیکل ډایلټ شي، لوی شي، او په خپله تکنس په وینټیکل کې منځ ته راشي. ډېر امراض دي، او همدارنګه د معدې له امراض له مخه مقصد یو مریض پیپلیک السر لري، ریفلکس د معدې ستونزه لري، معدې ستونزه لري، او سره ته پیپلیک السر لري، او د میډې نور امراض چې په دې کې شامل دي، مقصد ریفلکس اسپاجایټس دا، پیپټیکل سر دا، او په خپل ګاسټریټ کې مخته چلته هوب د میډې دا، په دې کې دا شور من ترتلی. او همدارنګه یو بل د اویل نظر و امبلی دا، امبلی دا من سره غلا خو وړه امبلی چې د شریانونو ستونزه، نو شریانونو ستونزه یو ای ای ستونزه چې یو مریض د ډیویټی لري، د زیات وخت لپاره استراحت کړي دا، یعنی بیډ ریسټ لري. نو دا کله چې د امبولې رزي پیوزي کې کچیر د وړه امبولې وخت خپل امبولایز کیږي لمن ځي، کچیر د امبولې غټه وا د رزي الته بندش منس کې دین بیا کې د شي امبولیزم من تر شي دله وجه درد لمن ځي، یو د سپازمټیک درد من تر ځي. همدارنګه یو نور دردونه دي چې په دې کې شامل دي، مثلا د ډاکټر بخښي نور دردونه ته بیا بهتر راسو. حیات الله ورور د کابل نظم سره پلاین کړي. بله سلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه ورور کې مهرباني ورور استاذ خپل خبرونه خپل پښتنه مطرح کړی. ما پښتنه خو نه ځه، پښتنه زم بنه د وزیر ورور جماعت یو تکلیف پیدا شوی دا زه چې سره تو کوم زه خو یې راځل سم د شي کام کنه دا دردونه راځي چې باندې نه پېږم چې څنګه چل دا ولا کنه چې کام په قدر کې زه چې باز وخت ته یې چې دا کسنګ په کې یو زه څنګه چل کوم او کوم د اعتبار سم سمات سره راځي. درد په کوم برخه کې دی؟ درد د غیاو ځای دی، کچیر بل طرف ته انتشار هم کوي. دا
ایسی بازی وقت که داشت کم زر دشتیت یه سرات دیگه خواته او کما زغا دست بانگی رازی داشت خطیب گرزا و ما از رو تم داخت پرونا نیتاش و آوری زلن و مرتو در اتزام گوه مکاری که خدایو کسی ما دنگ سی و سر داشت خلزی ما تا مشبوره را کسی تو کما خا گران اورورا ته څو کلنې او وزن څومره دی؟ زما وزن فقط غدا احتیاطي دو ده. خا او عمر مې نه 50 کال ده. خا نه 50 کال ده. خا تا ډاکټر ته مراجعه نه ده کړې؟ خپل معاینات تر سره کړي نه دي؟ متاسفانه چې د ګران لیدونکو اړیکه پرې شوه. درنو لیدونکو یوه لنډه دمه لرو او وروسته د مینه بیا هم زموږ سره پاتسئ د درملنې خبرونه. درنول دن کو بیا هم شر اغلاس د درمان خبرونه لکه څنګه چې د خبرونه په لار کې زموږ وویل زموږ د خبرونه موضوع چیست پین د سینې درد یا د صدر درد همدارنګه هایپرټنشن یا د وینې لوړ فشار دی که چیرې په دې اړه همدارنګه د داخله ناروغۍ په اړه تاسو پوښتنه لرئ تاسو کولی سئ همدا اوس په ژوندۍ بڼه زموږ سره اړیکه ونیسئ. زموږ د اړیکې شمېره 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس شپږ سوه یوولس. یو ګران لیدونکی زموږ سره په لاین کې دی. بلې السلام علیکم. متاسفانه د ګران لیدونکو اړیکه پرې شوه. ډاکټر صاحب مخکې د دمې نه موږ تاسو د چست پین یا د سینې د درد په اسباب یا لاملونو باندې غږېدلو، د دې لپاره چې ځینې کسان لکه چې مخکې یو آیت الله ورور هم پوښتنه کړې وه، ډېر کسان ته داسې سوال پیدا کېږي چې وایي ما سینې درد دی، نو دوی ورته تشویش پیدا شي چې د کومو کومو نورو ناروغیو له کبله هم پیدا کېږي. د زیات ناروغۍ شمېر مثلا پلورا د خپله التهاب د پلورا کېدای شي. پلورا کېدای شي کله چې خو د پلورا په درد کې درد په حلب د عظمي قص کې اکثر وخت دا شانې ته انتقال کوي یوه، او بل کېدای شي نوموتراکس وي په خپله په د پلورا په سپېس کې په صدر کې اواز جمع شي او منځ روشي په دې ښه کې دا هم درد یو سیزن دا درد لري، خو د قلبي امراضو درد سره بیا دا فرق لري. مثلا یو سړی د انجینا پکتورس درد صدري لري، خو هغه دپاره هغه قلبي امراض خو د 59 ساعته 30 منټو پورې هغه کله چې موږ ګلیسرید انجازید استعمال کو یا استراحت وکړي له منځه ځي، خو مګر قلبي درد ایم آی درد له منځه نه ځي، هغه لانګ ټایم ته ضرورت لري. خو کله چې داسې مریضان پیدا کېږي باید هغوی تر د شپږو نونه ساعت تر 12 ساعتو پورې وساتل شي، ځکه پی سي جي کې نورمال روشي، خو بیا 12 ساعته بعد کېدای شي تغیرات چینجنګ منځته روشي. ډېره مننه ډاکټر صاحب. وبخښئ، ادم خان د سعودي عرب نه زموږ سره پلان کوي. بلې السلام علیکم. وعلیکم السلام، څنګه یې روزانه ښه؟ مهرباني وروره، ستاسو خپله خپرونه ده، خپله پوښتنه مطرح کړئ. ډېره مننه، خیر اوسئ، خوشحاله اوسئ. ورڅنه زه داسې یم چې تاسو نه یو پوښتنه لرمه چې زه دا سردردي ډېره زیاته لرم او بس خوب نه راځي د شپې. هم داسې کله ناکله داسې یو شپه راځي چې په خوب کې زه بهر وځم. ګرانه وروره، ستا سن څومره دی او وزن دې څومره دی؟ وروره وزن خو مې تقریبا 40 وزن لرم وروره جانه، او عمر مې چې کم دی 20 کاله. ګرانه وروره، ته په سعودي عربستان کې مسافر یې یا ستا کورنۍ ستا سره هملته ده؟ نه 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 وروره، هغه هلته خپل افغانستان کې دی، دلته تقریبا د 2 کالو نه مسافر یم، هلته خپله غریبي کوو. ډیره زیاته مننه ستاسو د اړیکې نه. ستاسو پوښتنه مو واخیستله، خپله خپرونه وګورئ، انشاءالله ډاکټر صاحب به تاسو ته معلومات درکړي. ډاکټر صاحب که چیرې ستاسو خوښه وي نو د ګران لیدونکو پوښتنې ته ځواب ورکړو. اګر چې دا د لومړي ورور آیت الله ورور چې د کابل نه اړیکې نیولي، که چیرې دا ورور خپلونه تر پایه وګوري انشاءالله د دې پوښتنې حل کېږي. خو بیا هم لومړي سر کې د ګران لیدونکو پوښتنې زیات نه سي، بیا بېرته موضوع ته ولاړ شو. آیت الله ورور وایي د کابل نه اتیا کلن دی،
او بخشای 9.5 کلن دی اتیا کیلوګرام وزن لري. دی ورور وای چې په چپ طرف کې می یو د درد احساس کوي، دی ته داسې یو تشویش پیدا سوی چې کچیرې دغه درد خو قلبي درد نه وي، دی به څه وکړي او ډاکټر ته مراجعه وکړي، معاینه ترسره کړي که نه څه وکړي؟ حیات الله ورور ته دا ویلی شم چې دا باید یو داخلي متخصص ته مراجعه وکړي چې د ده دا فرق وشي چې دا قلبی امراض مربوط ده که معده ده که صدر ده که سینه ده، یعنی ششونو تکلیف داری. هغه ډاکټر صاحب مربوطه، ډاکټر صاحب خپل معاینات ورکوي، اکسرې ورکوي، سی جی ورکوي، دا مربوطه معاینات کېږي، چربي وینې ګوري، لیبر پروفایل ورته ګوري که کوم مشکل و ډاکټر صاحب ته مطابق دوا ته ورکوي. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب. ډاکټر صاحب که چیرې بل ګران لیدونکی ده چې اوس موږ سره اړیکه ونیوله، ادم خان د سعودي عربستان نه دی. ورور وایي چې زه سردردي لرم، همدارنګه یو ډول ډپریشن غوندې ورته پیدا شوی چې دی. ورور هم 10 کلن دی او 4 کیلوګرامه وزن لري، او خبر نه ترخچې نه داسې معلوم سي چې دی مسافر دی، کېدای شي چې ستونزې همدغه له کبله وي. مهرباني تاسو ورته سردرد لري. عمر یې څومره ده؟ عمر یې تقریبا 10 کالو عمر ده. چې دیش کال عمر بل لري د لپاره په کار ده. خو یو خبره وکړه چې د شپې پر تکی کې مې بهر ته وزم، نو کله کله یو انسان چې وزن زیات وي شپې چې ویده شي خپل اوی خپل پورته خواته ځي په ډیافراګم باندې پرشر وړي، نغه پاراگزیزمال نچورنل ډسپنه وتی لیکيږي. یو مریض شپې ووزي یا کېدای شي برانشل اسما ته تکلیف سربندي څوک تاریخچه ولري، او دا کومه قلبي تور سبتر وي، دی کولی شي ډاکټر ته مراجعه وکړي چې چست اکسرې ورته وخلي او معاینات وشي، معدې معاینات وشي، نور معاینات وشي. باید ګران ورور خامخا ډاکټر صاحب ته مراجعه وکړي، خپل معاینات دي ترسره کړي تر څو تشخیص افریقي د نورو امراض سره. ډېره زیاته مننه. ابو محمد د هرات نه زموږ سره په لاین کې دی. بلې السلام علیکم. السلام علیکم ډاکټر صاحب، ترام جوړی په خیر. مهرباني ورور تاسو خپل خبرونه ده، خپل پښتنه مطرح کړئ. مننه ژوندۍ اوسئ. دا یو موضوع ده د نن په لور ده تقریبا دا د ډیر ځکه چې د سید راي سید صدا یو درد ده ورکو ده رسم چې څنګه په دې شو به د راي سید او درد ده دیګا نو دا فاست دی لکه اپنډیکس دی دا تقریبا د دوی درې ورځې کېږي دا مشکل ورته دي. یعنی دا دې بره کې کوم څه لږ منوته چې تاسو اپنډیکس کې نه ځکه ډاکټر تم چې کوم ټیسټونه وته دا نیټروپل دی چې دا 61 و کنه یو ها او بخای ګران اورورا دا تاسو مریض څو کلن دی؟ دا دانو کولو دا دانو کولو دا نو کالو ها تا ویل چې درې ورځې کېږي چې درد ته پیدا شوی، دغه درد د کوم جنه پیدا شوی؟ بیا تاسو ویل د راسته خوا په حساب د خېټه کتنۍ برخه ده درد، او د کوم ځای ورته شروع شوی؟ اوس کانګې لري، ورسره زړه بدوالی لري، اشتها لري که نه؟ اول په دې ځای کې درد کوي، بیا وروسته رایس سیټ دغه د پښې چې د پښې لږ د درې ګوتې پوست په دې ځای کې درد لري. ها در ګران وروره درد داسې دوامدار دی که ځینې وخت ښه کېږي او بیا پیدا کېږي؟ نه دا اوس د څو ورځې کېږي، کله درد ته وشي کله نه ورته کېږي. لږ داسې چې پښه پورته کېږي کې لږ اپنډکس چې دی هم داسې دی، لیکن د وینې ټېسټونو کې چې موږ وکړه نیتروفیل داسې چې وه یو شپې ته و او دغه الټراساؤنډ چې و هغه چې وکړه هغه چې کوم پیغمونه کوي هغه وایي چې دا که اپنډکس نه دی. ښه ګران وروره، تاسو د درد ضد دوا ورته نه وي ورکړي؟ نه ضد درد دوا مې نه ده ورته، انټیبایوټیک مې ورکړي دي. هغه چې کوم ډاکټر ویل کې انټیبایوټیک ګران وروره، تاسو کور چیرې دی او چیرې اوسېږئ؟ هرات بازار لري که نږدې ښار ته؟ ډېره زیاته مننه ګرانه وروره، ستاسو پوښتنه مو واخیستله، خپله خپرونه وګورئ، انشاءالله تاسو ته به معلومات درکړو. ډاکټر صاحب که ستاسو اجازه وي د جراحي پوښتنه جواب ورکړم. ګرانه وروره، تاسو خپل د مریض تاریخچه چې داسې وویل، هر وخت د خېټې په دردونو کې تاسو باید ډېر زیات کوشش وکړئ چې خپل ناروغ ته د درد ضد دوا مه ورکوئ. که چیرې درد ضد دوا ورته ورکوئ، د هغه تاریخچه تغییر خوري. که چیرې یو ناروغ اپنډیسیټ وي، په لومړۍ ساعتو کې هغه مریض ښه، او که چیرې وخت ورباندې تیر شي هغه اپنډکس پرفوریشن یا سوری کېږي او ډېرې بدې پایلې لري،
چې د مریض حالات هم حقیقي تاسو مریض تاریخچه درې ورځې ویل ډاکټر صاحب دې ګران دي خپل د مریض تاریخچه ډېر درې ورځې ویل خو د اپنډکس زیاتره په کتابو کې اپنډیسایټس چې دای کېدای شي چې تر څلور ویشا دوه او پورې پرفوریشن کې خو بیا هم تر درې ورځې پورې د اپنډیسیټ نه رد کیږي کېدای شي چې اپنډیکولر ماس یا الته یا اپنډکس کې تلا جوړه کړې وي یا کېدای شي چې کمبل حالات رامنځته شوي چې کېدای شي چې کرونیک اپنډیسایټس چې اپنډکس مزمن حالت سایر کوي خو زما وړاندیز د خپرونې له لارې موږ نسو کولی چې دا ټول معلومات ګران لیدونکو ته ورکړو د دې لپاره زموږ وخت کم دی ګران لیدونکو زما وړاندیز تاسو ته دا دی که چیرې د خېټې درد درته پیدا شو انالجیزیک ایس مو ورکوي او د ډاکټر صاحبان ایله دا ده چې باید انالجیزیک حتی انټي بیوټیک ورنه کول شي صرف انتي اسید د معدې دوا ورکول شي او ډېر ژر دي یو ډاکټر ته مراجعه وکړي چې د جراحي نظر نه وګوري چې دا مریض په اپنډیسیټ یا نورو امراض باندې اخته نه ډاکټر صاحب بیا هم موضوع ته راځو لکه څنګه چې د مینا مخکې موږ پوښتنه وکړه چې انجینا پیکټوریس یا خناق صدري دا هم د صدري دردو لامل ګرځي او د صدري دردو سبب ګرځي چې دا خپل یو شدید حالت دی او دا د توجه وړ حالت دی چې باید مریض ډاکټر ته مراجعه وکړي که چیرې تاسو ګران لیدونکو ته تشریح کوي چې دا څه ډول درد دی او د کوم ځای نه پیدا کیږي کوم چیرې انتشار کوي او په څه وخت کې باید یو مریض ډاکټر ته مراجعه ویلی شو چې یو مریض انجینا پیکټوریس لري انجینا پیکټوریس داسې تعریف کیږي چې خپله یو موازنه ارزای اکسیجن مایوکارد ته دلته امبلانس منتر راځي دا معنی لري چې نشي کولای چې اکسیجن په څومره چې مایوکارد عضله قلبي ته ضرورت لري دا الته سپلای کی له دغه وجه دا درد منتر راځي کله چې دا درد منتر دا په خپل په مرکزی برخه کې په سټرنوم کې مید پارت کې تراکس کې منتر سي او دا درد چې دا ډیر سوزنده او تخته هیونیس موجود وي سینې محکمه نیول شي وي خو دا درد دی قلبي دی ایمای سره فرق دغه ده چې په ایمای کې لا ډیر شو د کونه ایمای یو ډول د قلبي درد قلبي هغه ډیر شدید ده هغه دی انجینا پیکټوریس نه ډیر شدید ده بیا انجینا پیکټوریس چې دا بیا په دوو بخشو یو استیبل دی ان استیبل انجینا ده په استیبل کې دا معنی لري چې په تدریج سره درد پرته کیږي ا تدریج سره درد زیاتیږي مګر په انستیبل په شدت سره درد زیات روان ده خو دې فرق دغه ده چې دا په ډیپ اکسپایریشن کله چې یو مریض عمیق تنفس وکي نو دلته درد زیاتوالی کوي دلته درد زیاتوالی کوي دا پیږي چې دا مریض انجینا پیکټور بیا دا کې ویو اله دغه د ایم آی سره چې ایم آی کې مریض د 30 منټ نه زیات وخت اخلي او بیا قلبي امراض کې مهمه خبره دغه ده چې ونسی طرف درد په لیفت سایډ کې په انسی پټ کې د انسی د دوی غوته چي دي دا درد ور سره لري مګر دا تم غوته شاس غوته نه مګر صرف دا سمال فینګر دا ورسره دا په دې کې د شرط دا درد زور یو او بل خبر دا غدا چې کده شي یو مریض کوم د سینې تکلیف ولري بل څه ولري خو دا انجینا پیکټوریس کې مشکل دغه دی چې د دې مریض یو غیر موازنه ده په مابین دی د اکسیجن مایوکارد چې مکمل توګه نه رسیږي دا داسې درد ده چې له دې ځونه شروع کی خو مګر په پا کې لاندې منډیبلا مغزلا ته نه ځي درد تر دا ځنې خواته ځي د لاندې غوښو ته پاس غوښو ته نه ځي دا دلته فرق ده کله کله سرویکل پارت ته رسیږي بیا دلته نور درد نه غاړه قسمته که چېرې ته کاسټ کاندرایټس یو بل پنچست کې رځي تا تخپل په ډاکټر صاحب د سینې درد چې هغه خپل د دوی قبرغې سره وصل شوی دی دلته یو التهاب ده خو یې غو درد به سرویکل پارت نه ونه ستر عبدو مل ته وخت کته کیږي بغاړې نه تر بطن تر خېټې په او شو ته ځي دغه سر د تشخیص ته پرې کېدای شي مګر ایم آی کې چې دا ډیر شدید ایم آی او د ټول نه سخترین مرض ده چې 15% خلک پلار مړ کیږي پات کیږي هغه درد د سده ده چې د دوی غوت درد به وسره وي او درد بو ورس په وخت سره زیاتیږي او دا په نیتر ګلیسرین سره نشي کنټرول کېدلی سب لینګوال انجزیر چې ورکړي مګر په مورپین سره کېدای شي د درد آرام شي خو ډېر مهم ډاکټر صاحب یو سعودي عربستان از مور سره ګران لیدونکو یې پلای متاسفانه اړیکه پرې شوه مهرباني ډاکټر صاحب نو دا د انجین د انجین پیکټوریس خبر ورکړي چې تشخیص ته پرې کیږي ایم آی سره مداسې کول شو چې ایم آی د 10 منټ نه 15 نه 30 منټ کنټرولېږي مګر
ایمای نه کنټرولېږي مګر انجینا پکتورس کنټرولېږي. ایمای دا منل دی چې ایمای هغه صحه چې کومه نیکروز د مړ نسج ده، یعنی هلته هغه زه له منځه لاړ ده. مګر په ایکو کې چې موږ زه خپله ایکو چې کله کوم په ایکو کې چې موږ همراز ګورو په لفټ وینټیکل کې په شارټ اکسس کې یا په موږ په خپله انټیریر وي که په سټیریر وي هغه په خپله ایس جی کې معلومېږي او په ایکو کې معلومېږي. هغه په کومه ساحه چې وي هغه به تکنس ولري، هایپر ایکویک به وي، هلته به هغه به پاتولوژیک حالت کې چې ګران لیدونکي په دې باندې نه پوهېږي. لکه څنګه چې ګران لیدونکي زموږ سره تماس ونیو او پوښتنې وکړې، دوی سره داسې یو سوال پیدا کېږي ځینې وخت په لرې پرتو سیمو کې ډاکټر صاحبانه ته دوی یو کس چې لږ زره تعلیم یافته وي باید پوه شي چې زما د دغه ستونزې دپاره دغه دغه معاینات باید ترسره شي. که چېرې تاسو ووایې یو صدري مریض چې د چسپین ولري، درد ولري، دی باید کوم معاینات ترسره کړي؟ ډاکټر ته مراجعه وکړي، باید کوم کوم معاینات د دغه معاینات کې تشخیص اول چې چاته چست پین پیدا کیږي هر څوک چې مریض شي خو ډاکټر ته صاحب ته مراجعه کوي، داخله ډاکټر ته، هغه ډاکټر سره داخله ورته په لومړی سر کې ایس جی ده، ګرافیکل ده، ګرافیکل باخلي هغه کې بیا ګوري چې کوم انورجن ده، ایس ټیلویژن ده، هغه ډاکټر صاحب خپل ورته کوم پخانه اسکیمی لري نه لري، په کوم پارت کې ده، په انټیریر کې ده، په کودمی کې ده، کودمی خلفي کې ده، لټرل کې ده، وحشي کې ده، خپل بیا معلومات کیږي. اب سره تر ده بیا به ایکس رے وته کوي، چست ایکس رے به کې سینې ایکس رے به کې چې دا ته کډمی ګلی ملم شي زړی غټ شوی ده، یا التا پریکارډلی فیوژن وی دا معلوم شي، او همدارنګه به بیا هغه نورسته به چست ایکس رے ریب دی پر بیا هم ګران لیزون کې د سعودي عربستان نه زمو سره پلان کړی. bale السلام علیکم. وعلیکم السلام اورور سه جوړی تاسو ته مهرباني اورور سلام مهرباني بیا هم زموږ سلامونه ومنه تاسو خپل خبرونه خپل پښتنه مطرح کړی اورور دې ما دل څه مشکل دې ما دل څه وزن دې کړای دا ها بیا کرا دل څه ملي تکلیف دا ملای شي نو هغه در څه زو شپاګو د ډاکټرانو سم لاړه ما دې درد کې لکم مشکل ډیر دې ما ګران اورور تاسو څومره وخت مخکې وزن دې کړای څرنګه ما وزن دې کړی ده تقریبا له اندازې نه لږ زیات و نه څومره وخت کېږي چې دا وزن دې جګ کړی څنګه څومره وخت کېږي چې وزن دې جګ کړی ده تقریبا دوه میاشتې وسوې دوه میاشتې وسوې نو دا درد اول لږ کم و اوس دغه یوه پښه لږ زیات درد ورسره کوي کله مې دا بله پښه هم لږ درد کوي نو دلته هم ډاکترانو ته لاړم اکسرې مې هم اخیستې دي خو چندان نتیجه یې نه ده ورکړې. ښه، د ملا په کومه برخه کې د ګران وروره درد دی؟ دا د ملا خیری برخانه ده په دغه کې درد لکه پیدا شوی ده. ډیره زیاته مننه وروره ستاسو پوښتنه مو واخیستله، خپل خبرونه وګورئ، ډاکټر صاحب معلومات درکړي. ډاکټر صاحب لومړی به موضوع ته لاړ شو وروسته به دغه تاسو خبره من قطع کړه. موضوع دا وه چې موږ په تشخیص کې ایکس رے به وخوري چې ایکس رے کې معلوم شي کېدای شي مریض سرویکل ارتروزیز ولري، د غاړې غاړې ایکس رے به وخلي دغه نه درد پیدا کیږي، شولډر کې د تکلیف ولري، د اوګي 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 ایکس رے به وخلي، او کېدای شي یو سینې کوم یا په خپل ریب کې کوم مشکل وي، په خپل پختې کوم مشکل ولري، د دې لپاره بیا دا او دا معاینات دي، او نور معاینات مربوطه لیپټ پروفایل وتو کې چربي وینې وګوري نور ټول شیان وګوري. ډېره مننه ډاکټر صاحب، دا ډاکټر صاحبانو پورې تړاو لري دوی معاینات ترسره کړي. که چیرې دغه ګران لیدونکي دا اوس تماس ونیوي، دا ګران ورور وایي چې دوه میاشتې مخکې وزن جګ کړی، اوس د ملا په کتنۍ برخه کې درد دی، یوه پښه یې ورسره لږ لږ بي سي پیدا کړې ده. که چیرې تاسو معلومات ورکړي چې د جراحي اعصاب ډاکټر ته لاسي څه معاینات ترسره کړي مهرباني. دا ورور ته داسې ویلی شم چې دروند شی پر تکړه دی، باید لومړی د نیورو سرجن ته جراحي اعصاب ډاکټر ته مراجعه وکړي چې هغه هغې مطابق که ام آر آی ورکړي که ایکس رے ورکړي، چې هلته وګوري چې ډسکونه به کوم کمپریشن مانس نه ویره غل ډیسکون ته مانس پاسلا کوم شي، مسه د دې تاریخ چیرې معلومې ده چې امکان لري چې د املا د مورو کم فشار لامه فشار لامه دی. به نیر سرجن ته مراجعه کی، نیر سرجن ډاکټر صاحب خپل معاینات پر کې مطابق بدا ډیر من خدای دې ورزش کوي، دوی باید ډیر زیات جراحي اعصاب ډاکټر ته مراجعه وکړي تر څو دوی ورته درون معاینات وکړي. ډیر زیات من ډاکټر صاحب، لکه څنګه چې اوس موږ خپل پټولنه کې وینو ډیر زیات کسان کله چې سینې د تلويخ کال نه زیاتېږي، دوی د هایپرټنشن یا د وینې لوارد فشار نه سره تکوي، نو دوی وای چې زه د وینې لوارد فشار لرم، ځینې کسان د وینې فشار په اړه معلومات نه لري، ځینې کسان وای چې زما عصبي فشار دی، او ځینې کسان نور هم ځي په خپل سر دواخانو ته د یو ډول دوا نه کار اخلي
چې ځینې کسان داسې حالت کېږي چې د وینې فشار جګ سي او یا سي وي یا یو طرف یې فالج سي چې دا د بدو پایلو له کبله وي. که چیرې ډاکټر صاحب تاسو دوی ته په لومړي سار کې ووایاست چې خپله هایپرټینشن یا د وینې لوړ فشار څه شی دی چې مخکې مونږ تاسو د سینې د درد په اړه هم غږېدلو چې یو لامل یې هم کېدای شي چې د زړه ناروغي نو مونږ هغه مونږ چې فشار څه شی دی ول فشار تعریف کوو فشار به نه بیان کوو. فشار داسې طریقې کېږي چې فشار عبارت ده د هغه نه چې جریان یعنې مقاومت دی جدار دی او یا په مقابل د جریان دی خون کې دغه ته فشار ویلی شو. یعنې دا معنی کله چې په وینه په جریان دی په رګونو کې شریان ده ورید کې سي هغه او یا چې د هغې په مقابل کې جدار مقاومت کوي دې ته مونږ فشار ویلی شو. خو بیا دا خپله د فشار ډېرې تصنیف له وجې ډېرې نوې لري. اول فشار باید پوه شو چې کوم فشار ده. فشار یو صاحب دغه تصنیف ته بېرته رسو. یو ګران لیدونکی زموږ سره په لاین کې دی، حاجي قاسم جان د پکتیا نه. بلې سلام علیکم. وعلیکم السلام ډاکټر صاحب، مهرباني وکړئ زموږ سلامونه هم ومنئ، خپله پوښتنه هم مطرح کړه. ډاکټر صاحب پوښتنه خو مې دا ده، ما د چپ طرف د کرغاړې پورې درد کوي، بیا زه ډارېدلم ځای د زړه تکلیف به دا شی ده، بیا ما انجیوګرافي وکتلو، هغه ډاکټر وویل چې هغه د زړه پسې تکلیف نشته، خدای دې خوښ کړي، د زړه څه کمزوري شته، بیا هغه ما علاج وکړو، خو هغه سره اوس ښه یم، اوس دا څلور پنځه کاله کېږي ښه یم، بیا اوس بیا دغه درد لږ شته، دا تکه چې دا درد اگران ورور دغه درد تا ته په فزیکی فعالیت حالت کې پیدا کیږي که د خوب حالت کې درد پیدا کیږي؟ د دې شپې په خوب حالت کې پیدا کیږي. ښه، وزن دې څومره دی او سن دې څومره دی؟ و کټ مې یو سل او یاده او وزن مې شپږ اتیا ده. ښه، صحیح ده. ډیره زیاته مننه وروره ستاسو پوښتنه مو واخیستله. خپله خپرونه وګورئ، انشاءالله ډاکټر صاحب په دې اړه تاسو ته معلومات درکړي. ډاکټر صاحب که چیرې موضوع ته لاړ شو، بیا به د ګران لیدونکو پوښتنې ته، تاسو د وینې د لوړ فشار یا هایپرټینشن تصنیف اوس په تصنیف په څو ډوله د فشار خاصتا کې په اساسي اسباب له نظره ځان ته ده، یو بل به مونږ کلاسیفیکیشن وایو. اول اپټیمل پرشر دی، دا معنی په یو شاید ګوره چې فشار دی ولده چې یو سلو شل نه ښکته وو او د اتیا نه ټیټ وو، دا اپټیمل پرشر شو. کله چې فشار له یو سلو د کلی سلو شل نه یو سلو دېرش نه ښکته اتیا وو پورې وو، دا نورمال فشار ده. او کله چې دی یو سلو دیر شونه تر یو سلو نه دیر شو پری او اتیا ونه تر پنځه اتیا او انا اتیا پری بو دخت نورمال ده، های نورمال ده، پری هایپرټنشن ده، یعنی نورمال جګ فشار، جګ فشار ده. خو زمينه مزاید ده، سړی باید ځان کنټرول کی چې څه وکم څه ونه کړم. او بل چې کله چې دی یو سلو سال بیا خو نه تر یو سلو نه پندوسته شي او دا دی نوینه تر یو نوی تر نوینه تر نه نوی تر رسیږي، نو ډیاستولیک نه شي او دا بل یو سلو نه پنځوس ته ورځي څلوېښت نه، نو دغه ته اوس مونږ ګیلی شو چې دا هایپرټینشن شو. بیا دا هایپرټینشن په خپله درې سټیج لري. یو میل سټیج ده چې خفیف ده، چې هغه چې دا چې اوس روان ده خفیف فشار شو. کله چې سلو شپېتو نه پورته کېږي تر یو سلو اتیا پورې دا موډریټ ته لوړو متوسط، کله چې سلو اتیا نه پورته کېږي دا سیویر هایپرټینشن شو، شدید فشار منځ ته راوړو. دا خو د فشار تصنیف شو. بیا اوس راځو د فشار اسباب له نظره چې اوس مو پوه شو. بله، ډیر کسان دغه پوښتنې دغه دوی ته چې د دې خپل د فشار لامل څه شی دی کنه، ډیر کسان او ځینې کسان هم دا غلطي وایي چې ورور ګل زه د اعصاب فشار لرم. اعصاب لرم مهرباني. اصل کې فشار په دوه نو سره مونږ یو یو پرایمری هایپرټینشن ته یعنی اسینشل هایپرټینشن ابتدایي ثانوي ده کنه، اساسي فشار ده. دې ته مونږ د سیل شو چې دا هغه کسان کوم کسان په دې باندې مساعد کیږي چې یو د دوی مساعد فکتورونه ادا دي چې هغه یو وزن لوړ وي غټ وي او بل جنیټیک له نظره وي او بل ارسي نه یعنی ارسي له منظر سي او یو مریض شکار ولري او همدارنګه د وینې چربي دغه شیانو سره موجود وي. دوی کیدای شي چې په راتلونکي کې په دغه فشار ناروغي باندې اخته شي، دوی باید احتیاط وکړي. دوی باید احتیاط وکړي، همدغه کسان دوه کسان به څه څه کورنه وي، هغه به ځوان ته خبر ده چې دینه څنګه منیش. خو د اساسي فشار کې بیا داسې راغلی چې دا پنځه نوي فیصده د دې علت اساسي معلوم نه ده، په پنځه نوي کیسونو کې دې علت معلوم نه ده. خو
دا نه پنځنه وسیته علت معلوم نه دا نور د پنځنه پسند حقته د علتونه چې دی د دشیانی خیل دی چې دا وزن زیات ولای دا د شکر د شوند ډیر زیات منه یو لاند د ملرو درنول دنکو یو لاند د ملرو روز د مینه بیا هم زموږ سره پاتې د درمل نه خبرونه درنلندن کو بیا هم شرع غلاس د درملنې خبرونده زموږ د خبرونې موضوع چې سپین یا د سینې درد یا د صدر درد او همدارنګ هایپرټنشن یا د وینې لوړ فشار دی کچیر په دې اړه همدارنګ د عمومي داخله ناروغي په اړه تاسو پوښتنه لرئ تاسو کولی شئ هم د اوس په ژوندۍ باندې زموږ سره اړیکه ونیسئ زموږ د اړیکې شمېره 0 یو ګران لیدونکی زموږ سره په لاین کې دی بلې السلام علیکم بلی ورور تاسو او ډاکټر صاحب ته سلام کوم مهرباني ورور بیا هم زموږ سلامونه ومنئ څوک او د کوم ځای دی اړیکه نیولې زه عبدالمحمد له مزار شریف راغلم صاحب مهرباني ورور خپل پوښتنه مطرح کړه ډاکټر صاحب ما پوښتنه دا غواړم چې یو نیم کال څه کم دوه کاله کېږي د ما چپ خوا درد ده ها ها دا ډېر معاینات مې وکړه چې وایي چې په زړه کې تکلیف نشته ها او د ما درد شته درد کوي خلي وي دغه درد مې ګرځي کله خور ته ځي کله اوږې خوا ځي ګرانه وروره د معدې تکلیف یا ستونزه خو نه لرې معده زه پېښور ته پرون څخه لاړم دغه عمل نه مخکې معده مې وکتله مې د تکلیف پکې نه شته او دغه معاینات چې فګوره کړم معاینات نه مخکې ښه ګرانه وروره سن دې څومره دی او وزن دې څومره دی سن می ځکه 50 ته وزن شتګاریاو څلور اړیا څلور اړیا څه کار کوي دند دې څه ده دند خو نه راځو کوم د ډیر زیاته مننه وروره خپل خبرونه وګوره ان شاء الله ډاکټر صاحب تاسو ته معلومات درکې تاسو نه ډیر زیاته مننه ډاکټر صاحب ک ستاسو خوښه وي لومړی به د ګران لیدونکو پوښتنې ته د دې لپاره د چسپین یا سینې د درد په اړه ده بیا به بیرته فشار ته لاړ شو ډاکټر صاحب لومړی ورور حاجي قاسمدان د پکتیکا نه زموږ سره اړیکه نیولې وه دې ورور هم ویل ویل چې د چپ طرف ته درد دی دې ګران ورور ډاکټر ته هم مراجعه کړې ده ایکو یې هم کړې ده خو ډاکټر صاحبانو ورته ویلي دي چې د زړه ضعیفوالی لري وایي دوا مې واخیستله ښه وم 15 کاله وروسته اوس بیا هم کله چې استراحت کوم درد راته پیدا کېږي ستاسو وړاندیز دی بسم الله الرحمن الرحیم دغه مریض داسې شلو شو چې د چې ایکو کړې ده دای باید په کال کې یو ځل ایکو وکړي چې د دې مریض د زړه اجکشن فرکشن چې دی د زړه څنګه کار کوي وینه مکمل رسوي نه رسوي دیوا او د باید په پښپاګو مشت کې یو زیات خپل دی وینې چربي معنی کوي لیپټ پروفایل ګوري او نور د دې قلبي تکلیفونه چې د چزړه چې ډاکټر صاحبان ورته ویل چې تازه کمزور ده خو باید د خپل رړه هر کال دی کوو کی چې دا څومره د آوټپټ کې یعنی د اجکشن فرکشن څومره پر مخ ځي څومره په غره وانده باید د تقوی دروګانی وخل چې دا وسره حل شي ډیر زیات مننه ډاکټر صاحب بل ورور عبدالمحمد دا اوس چې اړیکه ونیوله د ورور هم د سینې د چپې خوانه شکایت درلود ستاسو پښتنه واخیستله د ورور ډیر زیات معاینات تر سره کړي ډاکټر صاحبان ته مراجعه کړي خو معاینات یې نارمل دي آیا عصبي دردونه هم کېدای شي چې د سینې د درد پرمې روګرځي که نه کېدای شي کله چې یو مریض په ملا د دې د سرویکل پارت کې د غاړې پرې د غاړې کې په مورو کې تکلیف ولري سرویکل ارتروزز ولري یا شولډر یا خپل په شانه کې کوم تکلیف ولري میډي تکلیف ولري په خپل خبرغو کې کوم تکلیف ولري د سینې تکلیف ولري او دا د باید ایکس رې ټول د پروتونو وخلي بیا معلومات شاید عصبي مربوطه کا د سینې مربوطه بله ډیر زیات مننه بله ډیر زیات مننه ډاکټر صاحب خو تاسو وړاندیز دوی ته دا چې دوی باید خپل د نیرو سرجن سره وکړي او د داخلي متخصص سره ډیر زیات مننه عبد بل ورور د سعودي عربستان از مشر سره پلان کړی بله سلام علیکم بله سلام علیکم وعلیکم السلام ورته مهرباني ورور خپل پښتنه مطرح کړئ زه تقریبا
ګرانه وروره په دومره وخت کې ته څه ستونزه لرې؟ زه نو ستونزه نه لرم، بس تاسوونه مې وپړسېږي که نه، نو چې ډاکتر ته مو څه شپاته لاړسم نو هلته یو ګولۍ راکړي هغه وخورم، نو بیا ښه شمه دوه میاشتې درې میاشتې څلور میاشتې بعد بیا دا پرمه باندې راځي. ښه، د معدې سوایل معده دې ورسره وپړسېږي؟ نه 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 دا څه دی، دا څه څنګه نه پرسی او خپل فشار لیدلای ډاکټر ته دې مراجعه کړې کنه؟ هو ډاکټر ته مراجعه کړې دا هغه ډیګر زړی راو چې 200 متره تقریبا دې سره کې مو کنه او څنګه تریږي. ها، وزن دې څومره دی او سن دې څومره دی ګران وروره؟ وزن خو مې 200 وزن مې یو سلو لس کیلو ده او ټول مې 2 متره ده. ښه، ډېره مننه وروره، ستاسو پوښتنه مو واخیستله، خپله خپرونه وګورئ، ډاکټر صاحب اوس تاسو ته معلومات درکړي. ډاکټر صاحب، که چیرې تاسو لکه څنګه چې د ګران لیدونکي پوښتنه واورېدله، دی ورور ډېر زیات مساعد دی، وزن هم زیات دی او ورور ته سالنډي هم پیدا کېږي. ګران ورور د هایپرټینشن یا د وینې د لوړ فشار نه شکایت کوي، چې وایي کله مې د وینې لوړ فشار جګېږي او بیرته نارمل کېږي، او د ډسپنیا یا نفستنګي نه هم شکایت درلود. ستاسو وړاندیز دی ورور ته څه دی چې څه وکړي خپل ژوندي حالت کې، څه وکړي فزیکي فعالیتو کې؟ دی ورور ته مو دا وړاندیز ده چې دی مشکل ټول وزن جوړ کړی دی. بله، کله چې دی خپل وزن کم کړي، فشار خو یو مرض ده چې ته پیدا شوم ته عمره به تا سره وي. بله، خو مګر دا سالنډي چې ته پیدا کېږي دا د وزن له وجې ده. نو باید خپل وزن کم کړي، رژیم غذایی وخلی، مربوطه دی وزن کمونه چې کومې دواګان دي مربوطه ډاکټر ته ورشي، هغه دوا ته ورکړي، ان شاء الله دا به جوړ شي. فزیکی فعالیت ډیر ضرور ده. بله، ډیر زیاته مننه ډاکټر صاحب. که بیرته موضوع ته راشو، موږ تاسو په هایپرټینشن یا د وینې په لوړ فشار باندې غږېدلو، تاسو د فشار د نوع نه د اقسام نه یو ایزینشل هایپرټینشن یا پرایمری هایپرټینشن په اړه وغږېدلی، که چیرې تاسو په دې اړه وغږېدل دا څه ډول فشار دی؟ ګران لیدونکو ته معلومات ورکړئ. موږ د ایسینشل هایپرټینشن اساسي فشار چې دا پخپله 95% په کیسونو کې دی علت معلوم نه ده، خو بیا نور مختلف علتونه دي. او دا فشار چې دا د 50 کلنې نه 55 کلنې پرې رامنځته کېږي، همدا فشار خو د دې فشار دپاره مساعد فکتورونه چې کوم دي، او انسان باید څنګه ځان له دغه نه بچ کړي چې په دې باندې اخته نه شي، مخکې له دې نه باید خپل وزن کم وساتي او مالګه کمه وخلي او سراتر د شا سګرټ ونه څکوي، شکر دپاره باید معایناتو کړي، او د وینې چربي ډیسلیپیډیمیک کنټرول کړي، نو دا به انشاءالله د فشار سره نه بچ وي. او بل فشار چې دا سیکنډری هایپرټینشن سنوي فشار چې دا هغه په خپله د ګردي امراض مثلا ګلومیرول نیفرایټس التهاب د خپله نیپرون ده، او پولیسیستیک کډنی دي په خپله په ګردو کې چې سیسټونه پیدا شي، او ډیر شیان دي. بل نور علتونه چې موجود دي لکه اندوکراین نولوژي ده، لکه په کروموسایټوما ده، تایروټوکسیکوزیس برخې ته نه ځو، که چیرې موږ په یو موضوع باندې تخصصي وغږیږو خو په ساعتونو نه پوره کېږي. موږ غواړو هغه پوینټونه یا هغه نقاط چې د ګران لیدونکو دپاره دوی پوه شي، په ساده ژبه ورته معلومات ورکړو. ډاکټر صاحب، که چیرې موږ تاسو ډېر لرې لاړ نه شو، د چسپین یا سینې د درد په اړه وغږېدلو، که چیرې یو شخص ته د سینې درد پیدا شي، که چیرې د دې سن هم لږ غټ وي یا جګ وي، دی باید په لومړي سر کې څه څه کارونه وکړي چې د دغه بدو پایلو یا اختلاطاتو یا د مړینې نه مخنیوی وشي؟ هغه څوک چې د چسپین سره مخامخ شي او عمر یې زیات وي، څلوېښت نه پورته وي که نه، دی باید چې چسپینو ته پیدا شو استراحت، او بیا چې کومې شپخانې ته ځي په پښو دې نه ځي، په خپلو پښو په موټر کې دې نقل شي، بیا هغه شپخانه مربوطه شخص په واسطه باید انتقال شي، هلته لاړ شي، بیا هغه شپخانه والا مربوطه ډاکټران دي چې هغه شپږ ساعتونه ته 12 ساعتو پرې ساتي، چې دا ایم آی نه وي، انجیری پکټوریس نه وي، کوم بل تکلیف نه وي، دا څومره مرضونه تکلیف نه وي، باید د یو مریض د ای سي جي ګراف ټول شیان وشي او شپږ ساعتو تر 12 ساعتو پرې په شپخانه کې وساتل شي. دا ډېر مهم ده، هر چا ته ضرور ده چې په خپله چې سینې درد ته پیدا شو باید په خپله دلونه شي، څوک یې موټر کې
کې وشه دویم کسو سره تاسو ډاکټر سره ته ورسېږي ډېر زیاته مننه ډاکټر صاحب لکه چې مخ کې مونږ ویل د لوړ فشار یا هایپرټنشن ډېر اختلالات یا بډي پایلې دي دا د وجه دي چې هغه شخص نه پیږي چې زما فشار جګ شوی کچېره تاسو ګران لیدونکو ته معلومات ورکړي چې د خپل فشار راز علایم یا یو شخص چې د وینې په لوړ فشار اخته شي څه ډول یو حالت ورته پیدا کیږي اکثرا مریضان خوال په فشار باندې نه فیږي خو کله چې ډاکټر صاحب ته مراجعه وکړي هغه چې فشار د جګ د دوا ورکړي خو هغه مریضان چې وګوري چې ځان به پوه کړي نو دا په خپله شاته برخه اوکسیپیټل سر دلته یو پلزټایل داسې یو درد وي یعنی داسې نبزاني درد سهار کې پیدا کیږي او دا درد به په جریان د ورځې کې دا درد له منځه ځي په جریان د ورځې کې دا سهار کې پیدا کیږي او بل هم درنګه د بیا ډیره درسته چې د درد په دغه پټ کې پیدا کیږي او دا سره بیا د درد په ورځ په جریان کې ورکیږي او دا عمده علامه ده علامه ده چې باید دغه سره باید په دغه حالت کې باید ډاکټر ته مراجعه وکړي دغه دغه لوړ فشار اختلالات یا بد پایلې څه دي بد پایلې د لمړی باید په قلبي باندې لکه زړه غټیږي ال وی ایچ لیف وینټیکل هایپوټ زړه غټیدل صحیح زړه غټول سبب ګرځي او سرته د دشا د زړه دی پایل پل کارډیک پیلر منسر سي ادمي کې په قلب منسر سي لکه مخ کې مریض زنګ وهلو او بل په ګردی باندې ډیر اثر کوي چې په ګردا کې اول پروتینوریا او د پروتینوریا چې تدوی نشي مینوت نمبر ګردی د ناروغي علاج ګردی ګردا فلچي او بل په سترګې باندې ډیر مهمه ده چې په خپل طبقه د ریټینا د سلوري رنگ وګوره کوي دین اوس د اول ګریډ د دویم ګریډ د دریم تر څلورم ګریډ د سترګو ناروغي هم منسر دي د دې اختلاف دغه نو ډیر زیات من د ډاکټر صاحب کچېره تاسو وایئ چې شخص د وینې په لوړ فشار لکه مخ کې د چسپین پاره چې تاسو وایئ کچېره یو شخص د وینې په لوړ فشار باندې اخته شو او هغه په هغه فامیل کې کوم څوک پیدا شو چې د دې فشار وګوري د دې فشار جګو نو دای باید په لومړی سر کې چې د جګ فشار سره د دې لپاره چې بده پایلې باندې اخته نشي دی باید څه وکړي منیجمنت منیجمنت دا غواړي چې مریض ته فشار پیدا شي فشار به په سټیلونو باندې تدوی لري اول په خفیف فشار کې باید خپل وظیفه ته تغییر ورکړي یو کار کې دکان کې یو بل دکانداري بل تجارت کوي دغه د وظیفه ته تغییر ورکړي او بل بیا د ویری غن کې د اوسر جوړونو شو بیا کی او د دې لپاره بیا زیاته مالګو او بخښه ډاکټر صاحب دا ډیر مهم پوینټ هم پر اتلین کې په دې باره وغه کې متاسفه نه زموږ خبرونه وخت پوره دی تاسو نه ډیر زیات مننه تاسو نه مننه چې موږ د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو او قدرمنو لیدونکو دا و د دې اونۍ د درملنې خبرونه هیل رم چې تاسو د پام وړ ګرځیدل وی کې چې د خبرونه پاړه نیو کې اوړن ځل نه تاسو کول سیس موږ سره اړیکه ونسی تر څو موږ وکول سی یو ډیر ښکلی درملنې خبرونه تاسو ته چمتو کړو تخنیکی امکان نن په مننه سره تر دې د میزمور سره زیار وایسته د شمشاد نور خبرونه مهره وای الله مو مالسه.